خبرونو سرټکی د جنگیاله ولشتون څخه د کندوز د پاکولو هڅه او د وسلوالو مخالفینو پر نابودۍ د افغان پوځیانو خبرداري. په افغانستان کې له القاعدې سره د طالبانو پر یوځای کېدو د امریکې اندېښنه. او د جاپان په سویل لویدیځ کې د زورورې زلزلې له امله د 19 تنو وژل کېده. سلامونه او پیرزوینه. نن شنبه د اوریا تویشتمه او د روانې زیږدیزې میاشتې 16مه نیټه ده. پام وکړئ د هیواد او نړۍ مهم خبر. افغان امنیتي ځواکونه به طالبانو ته اجازه ورنه کړي څو کندوز تر خپلې ولکې لاندې راوړي. له دې سره سره چې طالبان د خان آباد، علي آباد او دشت ارچي ولسوالیو د نیولو په موخه له افغان امنیتي ځواکونو سره په سخته جګړه بوخت دي، خو امنیتي ادارې ډاډ ورکوي چې له تیرو تجربو څخه په ګټه اخیستنې سره به له دې ولایت څخه دفاع وکړي. بلخوا د ولسي جرګې غړي وایي حکومت باید په دې ولایت کې افغان امنیتي ځواکونو ته په وخت سره مرستې ورسوي څو کندوز یو ځل بیا له سقوط سره مخ نشي. طالبانو یو وار بیا د کندوز پر ښار او ولسوالیو خپلو بریدونو ته زور ورکړی دی. وسلوالو پرون څلور بجې پر دشت ارچي، خان آباد او علي آباد باندې خپل بریدونه پیل کړل. نیروی امنیتي دفاعي قوي دفاع کردم، هر طرف جسدای طالبان بوده، د برد و د جنگ باقی مونده. الحمدلله که سوالای خود پولیس نیروی امنیتي داره. تیر کال هم د کندوز ښار او ځینې سیمې وسلوالو طالبانو نیولې وې. اوس د دې ولایت استازي وایي چې د طالبانو وروستیو بریدونو د دې ولایت خلک اندېښمن کړي دي. میاله راه از چهار طرف برشان بسته است، راه خان آباد تخار بسته است، راه علي آباد ای طرف بسته است، مردم برآمدام نمیتونن، وضعیت بسیار خراب است. د کورنیو چارو وزارت منی چې طالبانو له څو خواو پر کندوز بریدونه پیل کړي و، خو وایي چې د دوی بریدونه په شا تمبول شوي دي. هدف نیروهای ویژه اردوی ملی و پلیس ملی افغانستان همی خواد بود که ملا سلام کسی که تروریست بزرگ است و دستش به خون مردم ولایت کندوز سرخ است ای از بین بره، بازدار شوه. راپورونه وایي چې له طالبانو سره په دې نښته کې بهرني ترهګر هم شته دي، او د دفاع وزارت ډاډ ورکوي چې د کندوز بیا سقوط ناشونی دی. قطعا تکرار نمیشه، کندوز سقوط نمیکنه، مگر یک چیزی را که شما باید قبول کنین که در شجاعت، دلاوری و توانی اردوی ملی باید هیچ شک نکنه کسی. د ولسي جرګې لومړي مرستیال امنیتي ادارو ته خبرداری ورکړی چې د کندوز وضعیت ته دې پاملرنه وکړي، کنه له جدي غبرګون سره به مخ شي. خدای ناخواسته داسې ونشي چې بیا زموږ د ولایت خلک، خویندې او میندې د بد امنیتۍ ستونزو سره لاس او ګریوان وي، او که چېرته جدي توجه ونه کړي نو د ولسي جرګې ډېر قوي غبرګون سره به امنیتي سکتورونه مخ کیږي. خو په کندوز کې د نښتې کیسې په داسې حال کې شوي دي چې تېره اونۍ دې ډلې خپل پسرلاني عملیات پیل کړل، او امنیتي ادارو بیا پر ضد یې د شفق په نوم نوي عملیات پیل کړي. بلخوا افغان امنیتي ځواکونه هڅه کوي څو د بغلان په ډنډي غوري کې د طالبانو لخوا نیول شوې سیمې بیا ځلې ونیسي. د دې ولایت امنیه قماندان وایي افغان امنیتي ځواکونو د طالبانو د ځپلو لپاره په دې سیمه کې پوځي عملیات په لاره اچولي دي، خو په دې ولسوالۍ کې د دوی د عملیاتو پر وړاندې یوازینی خنډ د استوګنې کورونه دي. بلخوا د کورنیو چارو او دفاع وزارت ویندویان د طالبانو د ځپلو او په دې ولایت کې د نیول شوو سیمو د بیا ځلې نیولو لپاره د کومکي ځواکونو لاستولو خبر ورکوي. تیره ورځ طالبانو د بغلان په ډنډي غوري کې څلوېښت سیمه ییز پولیس ژوندي ونیول، او له همدې امله یاده سیمه د دوی لاسته ولویده. خو د کورنیو چارو وزارت وایي چې تسلیم شوي کسان پاڅون کوونکي وو. چند پوستې که مسؤلیت او ساحه به دست نیروهای خیزش مردمی بوده، اونا در امو حملاتی که اول صورت گرفت اونا مجبور شدن که ساعت خواهد ترک بکنن. اما در قسمت کمک رسانی به اردوی ملی افغانستان و پلیس ملی افغانستان ما تا به حال با کدام مشکل روبرو نشدیم. ویلکی که په بغلان که در زیری پنوم عملیات هم پیل شویدی، خو افغان ځواکونه وایي چې دلته ستر ستونزه ده ملکی و گرو کورو ندی. در دند غوری نیازالله، ساحه نیازالله، ساحه درقت، ساحه عرب تپه، افغان تپه، حتی نزدیک در مکتب وردکا فعلا در شهر نو پوستای اردوی ملی، امنیت ملی، پلیس ملی جا به جا هستند. مگر یک مقدار تشویش خصوص مردم های جوی نو و مزایای ما داره از موجودیت دشمن در این ساحه. خدا دی سیمی زینی مخبر وای چل امنیتی زواکنو سره در خلکو پا مرسته با وسلوال بیرته پا شاو تنبوی.
یکی تعلیم میده خانه یک کسی میدره زنم است وشتوکم است او را خبرم نمیکنه ناگهان میدره با اوج سنگر میگینه مثلا بعد از او زن چوچوپوچ میگوریده اینالی دولت در برابر یکی مسئولیت داره در برابر امنیت ملت و مردم و خاک خیمی دولت چی کنه اگه جنگ نکنه وقتی که جنگ میکنه این خانه متضرر میشه اینا ریجه نمیدانیم یه را کی پرسان کنه که ملامت کی هر کس اینا لی خود ملامت نمیسازه د دفاع وزارت هم منیچ در ډنډ ځینې سیمې طالبانو نیولې دي ولې دوی د سیمې ته تازه دمې سرتیري استولي مګر تحرکات دښمن ما تعین میکنیم تنها در ډنډ غوري د ډنډ شاهودین ونه پیشرفت های یا مثلا قابل ملاحظه ندارن تنها در ډنډ غوري مشکلاتی بود مګر قطعات ما اونجا رسیدن تصفیه جریان دارن ضربات کومیندان بالای دښمن وارد شده هیر دې نوې چې په تیر شوي ژمي کې د ډنډ غوري او شهابالدین سیمې وسلوالو طالبانو نیولې وي چې بیرته تر افغان ځواکونو ونیولې امریکا لال قیدی ډلې سره د طالبانو یو ځای کېدو ته اندېښمنه ده په افغانستان کې د ناټو او امریکایي ځواکونو عمومي قماندان رویټرز ته ویلي دي یو شمېر طالبان ملا اختر محمد منصور خپل مشروع مشر نه بولي نو پر دې بنسټ شونې ده چې دغه طالبان لال قیدی ډلې سره یو ځای شي په همدې حال کې د هیواد امنیتي ادارو مسؤلین هم د طالبانو او القیدی ترمنځ نږدې اړیکې مني او دغه اړیکې د افغانستان امنیت ته ګواښ بولي تر څو کلونو چوپتیا وروسته لا هم د القاعدې شبکه د افغانستان د امنیت لپاره ګواښ بلل کیږي په نوې کړنه کې په افغانستان کې د ناټو او امریکایي ځواکونو لوی قماندان له رویټرز خبری سرچینې سره په خبرو کې ویلي د طالبانو په منځ کې لانجې د دې لامل شوي څو یو ځل بیا طالبان او د القاعدې شبکه سره نږدې شي هغه مهال چې ملا عمر ژوندی و طالبانو له القاعدې شبکې څخه واټن نیولی و خدا نوموړي ځایناستی بریالی شوی نه دی چې دغه واټن وساتي زه فکر کوم چې له طالبان او حقاني ډلې سره د القاعدې شبکې د نږدې کېدو لامل د طالبانو د پخواني مشر په پرتله د ملا اختر محمد منصور د مشروعیت نشتوالی دی په همدې لړ کې د کورنیو چارو وزارت وایي طالبان او د القاعدې شبکه لا هم سره اړیکې لري او د القاعدې شبکه د دوی مشري کوي نوموړی د دغو دوه ډلو ګډ فعالیت د افغانستان د امنیت لپاره ستر ګواښ بولي تهدید بزرگ بر افغانستان امنیت افغانستان موجودیت القاعده موجودیت حقانی طالبا و داعش است اینا در تبانی با هم کار میکنن اما زیر نام های متفاوت و اطلاعات است که نزد نیروهای امنیتی افغانستان است بلخوا د ملي دفاع وزارت له طالبانو د بهرنیو ترهګرو ملاتړ د یادې ډلې د پیاوړتیا لامل بولي اگر امی ترورستای کی القاعده است و امی تروریستای خارجی است مثل یغوری او تاجکا او ازبکا عربا پنجابیا چچنیا اگر اینا امرای مخالفین ما نباشن شما میدانین که این جنگ جنگ یک هفته جنگ یک ماه هم نیستن این جنگ در افغانستان ختم میشن د ملا محمد عمر د مړینې خبر تر خپرېدو وروسته د طالبانو په منځ کې د نوموړي د ځایناستي پر سر لانجې رامنځته شوې که څه هم د طالبانو اوسني مشر هڅه کړي چې دوی سره یو موټی کړي خو په دې کړنې بریالی شوی نه دی ترکیه له کډوال څخه د سیاسي وسیلې په توګه ګټه اخلي د چویلې د خبری سرچینې د راپور پر بنسټ د اروپایي ټولنې د پارلمان غړو په خپله پرونۍ ناسته کې د ترکیې او اروپایي ټولنې په وروستۍ هوکړې سختنی وکه کړې او ویلي دي چې د ترکیې قوانین د کډوالو د ساتنې لپاره په نړیوالو ستاندردونو برابر نه دي او دغه هیواد د خپلو کړو ژمنو پر خلاف له کډوالو سره چلند کوي د ترکیې او اروپایي ټولنې ترمنځ له لاسلیک شوې هوکړې شاوخوا یوه میاشت کېږي چې د دې هوکړې له مخې هغه کډوال بیرته ترکیې ته استول کېږي چې په یونان کې د دوی غوښتنه رد شي په نوې کړنه کې د اروپایي ټولنې د پارلمان غړو پر دې هوکړې نیوکه کړي او په ترکیې تور پورې کوي چې له کډوالو ناسمه ګټه پورته کوي دمګړی په یونان کې د کډوالو د ستونزو د څېړنې لپاره هیڅ ډول قانوني ملاتړ شتون نه لري له ترکیې سره د اروپایي ټولنې هوکړې د انقرې لپاره په سیاسي حربې بدله شوې د ترکیې ولسمشر تر دې وړاندې هم په مارچ میاشت کې ګواښ کړی و که اروپایي هیوادونو ته له ویزې پرته ترکیې وګړو ته د سفر حق ورنه کول شي نو پخوانی وضعیت به بیا تکرار شي په زغرده ویلی شو چې په ترکیې کې د کډوالو د ساتنې په برخه کې شته قوانین له نړیوالو معیارونو سره برابر نه دي او ترکیه د شوې هوکړې پر خلاف کډوالو سره چلند کوي بلخوا د افغانستان سیاسي او مدني فعالین دې کړنې سره ټکوي او هغه د ملي یووالي حکومت مشانو لپاره د ګواښ زنګ بولي
ما خیلی امیدوار هستیم که دولت افغانستان توانایی را پیدا بکنه که یکی از بحران مهاجرت جلوگیری بکنن و از طرف دیگر زمینه کار را در داخل افغانستان قسم مساعد بسازن که بزرگترین کتله مهاجر را که افغانها تشکیل دادن در جهان اونا را دوباره به کشور جذب کنن. در واقع برای دولت وحدت ملی یک زنگ خطر هست که تا کی میخواید اتباعشان را بدون سرپرست بگذارد، تا آلی دست بازیگران در واقع بین المللی شده و در دست مافیا انسان ها و مافیای سیاسی قرار بگیره. د ولسی جرګې او شمیرغړی هم له کډوالو سره د ناسم چلند له امله د اندېښنې ښودلو په ترڅ کې له حکومت څخه غواړي څو په بهرنیو هیوادونو کې د افغان کډوالو له حقونو ملاتړ وکړي. در کنار دیگر کشورهای دنیا که در کنوینسیون های بین المللی و اصل مهاجرت و حقوق بشری مهاجرین از نظر به مایدات یا کنوینسیون ژنو در سال 1951 آنچنانه که بر مهاجرین حق داده از او حمایت کنه. حتی موکرچ په دې تړاو د کډوالو وزارت ان هم لزان سره ولرو، خو د پرله پسې اړیکو په ترڅ کې په دې کړنې بریالی نه شو. په 1395 هجری لمریز کال کې دولتي پانتونونو ته د ازموینې پروسې په هیواد کې د تیرو کلونو په پرتله رڼا وه. د لوړو زده کړو وزیره چې نن ولسي جرګې ته رابلل شوې وه، د دې مطلب په څرګندولو سره وایي هغه کسان چې په دې پروسه کې بریالي شوي دي د اړتیا پر بنسټ د هیواد پوهنتونونو ته معرفي شوي دي او د دې کسانو تبدیلي ناشونې ده. ولسي جرګې نن د کانکور ازموینې په تړاو د معلوماتو د ترلاسه کولو لپاره د لوړو زده کړو وزیره یاد جرګې ته ورغوښتي وه. در قسمت تبدیلی خواهرها با توجه به اینکه یک بخشی از خواهرای ما در کندز شده معرفی شده و کندز هم وضعیتش به او رقم خراب بوده گذشته پارسال متاسفانه دا که یوازې دولتی پوهنتونونو ته ترجیح ورکول کیږي د هغو درس ته د هغو تدریس ته د هغو معیار ته یا کدرونه چې هلته په هغو کې نیول کیږي او خصوصي پوهنتونونه چې عظیمه برخه په یو مملکت په دې ملک کې ده هغه ته خاصه توجه. په همدې لړ کې د لوړو زده کړو وزیره د دې ازموینې له پایلې خوښه ده او زیاتوي چې دغه بهیر د نورو کلونو په پرتله روښانه و. امسال ما با امتحان کنکور شفافی که گرفتیم از یک سو و از سوی دیگه همی آگاهی های لازمی را که ما برای محصلین خود دادیم و برای از اینا گفتیم که شما انتخابتان را دقیق با آگاهانه بکنیم. میرمن مومند وای د پوهنتون ټاکل د ګډونوالو د غوښتنې له مخې ترسره شوي، نو له همدې امله له یوه پوهنتون څخه بل پوهنتون ته د محصلینو تبدیلي ناشونې ده. اگر 80% این دخترها تغییر و تبدیل شود، در یک تعداد از ولایات کاملا خالی میشه، لیلیه ها خالی میشه، صنف ها خالی میشه و در تعداد از پوهنتون های دیگه اینقدر تراکم شاگرد زیاد میشه که اصلا از ظرفیت او پوهنتون بالا میشه. دیسا کال د کنکور په ازموینه که 200,000 کسانو گردون کرده و چلی دیدلی 15,000 کسان بریلی شول چه دولتی پوهنتونونو تا لار پیدا کرده. د هیواد په ختیځ کې د سرحدي پولیسو پخوانی قماندان فضل الدین عیار د نورو امکاناتو ترڅنګ د مرمۍ ضد یو اراده موټر، یویش افسران او ساتونکي اوس هم له ځان سره ګرځوي. د سرحدي پولیسو د پنځم کنډک قماندان بصیر کامول وای ښاغلی عیار باید په دې اړه څارنوالۍ ته ځواب ووایي. بلخوا په ختیځ کې د سرحدي پولیسو قماندان دغه خبره مني او زیاتوي یو شمیر افسران او ساتونکي چې ښاغلي عیار له ځان سره وړي و بیرته راستانه شوي دي او د نورو کسانو او امتیازاتو په اړه د کورنیو چارو وزارت ته خبر ورکړ شوی دی. د کورنیو چارو وزارت په دې اړه له څه ویلو ډډه وکړه. فضل الدین عیار د ولسمشرۍ د تیرو ټاکنو پر مهال په ختیځ کې د سرحدي پولیسو قماندان شو، خو اوس چې دی لرې شوی دی. د سرحدي پولیسو د پنځم کنډه قماندان بصیر کامول وای چې عیار د مرمۍ ضد موټر دولتي امکانات یویش سرتیری هم له ځان سره خدمتې کړي دي. زما سوال څارنوالۍ ته دا ده چې دی هیڅ نوه فرمان درې چې موږ نه دی فقط د زورواکو په نتیجه کې ایوب سالنگی زورواک او دای معرفی که شفیق فضلی زورواک او دای زون تراوست او بالاخره دا قماندان شد دا غطول شنزان سر بود. دای زیاتوی چه سرنوالی دلای کورنوی چار وزارت سرحدی پولیس و عمومی قماندانی پخوانی امنیتی مرستیل عوایار سخه پا دیارا پختنی وکڑی. زما دا لوی سرنوال دا توقع دا دا ایوب سالنگی نا دا جرات پیدا که دا احمد پیدا که چه اغیر نپختنم که تا دا کم صلاحیت پا اساس فضلی نایر دا قماندان که. بلخوا په ختیځ کې د سرحدي پولیسو قماندان وایي ځینې افسران چې عیار خدمتې کړي دي بیرته راستانه شوي او په دې اړه یې جزئیات له کورنۍ چارو وزارت سره هم شریک کړي دي.
د خپل ضرورت لمخې نه خپل سرحدي قوا ته خبر ورکړی دی چې موږ ته هغه افسر یا بل ځای کې ته نه بس کې او په یوه باندې موږ ته نوي افسران راکړي. نو په دغه مشکل باندې هم سره غور کړی دی او کوشش کوو د ستونزه به موږ سره حل. ومې غوښتل په دې اړه د عیار نظر هم له ځان سره ولرو، خو له هڅو سره سره بریالی نه شو. دا خبرې په داسې حال کې ډېرې شوې دي چې لا راپورونو سره سم اوس ډېر داسې کسان شته دي چې لا دولتي شتو څخه ګټه پورته کوي او ځینې دولتي امتیازات په ناقانونه ډول کاروي. یو هندي څېړنیز بنسټ په څو مخیزو راپور کې د افغانستان شته ننګونې په څو برخو کې څېړلې دي. دغه راپور ښیي چې په افغانستان کې شته ننګونې له پولې اخوا دي او سیمه ییزې همکارۍ ته اړتیا لري. د دې راپور پر بنسټ افغان حکومت تر دې مهاله د سولې ټینګښت په موخه د سیمې هیوادونو څخه ځانګړې غوښتنې نه دي کړې. ډېر وخت کېږي چې ویل کېږي په افغانستان کې د روان نښتې لامل بهرنۍ نیابتي جګړې دي، خو دلته یوې هندي ادارې په افغانستان کې د سولې او ټیکاو په اړه خپل نظریات وړاندې کړي. دوی ویلي دي د شته ستونزو د حل په خاطر اړتیا ده چې سیمه ورسره همکاري وکړي. زموږ څېړنې ښایي چې په افغانستان کې سوله او ټیکاو د سیمې سیاسي او رښتونې همکارۍ ته اړتیا لري او باید دا پروسه د هند، پاکستان، ایران، قزاقستان، ترکمنستان او ځینې نورو هیوادونو په مرسته په مخ ولاړه شي. دوی وایي چې د سولې خبرې ډېرې پیچلې دي، خو زیاتوي چې اړتیا ده له دې پروسې څخه د سیمې د هیوادونو وګړي هم ملاتړ وکړي. له وسلوالو سره نښتې په پیچلې ډول پر مخ ځي او اړتیا ده چې د بریا په خاطر د سیمې د هیوادونو خلک هم ملاتړ وکړي. خو پښتنه دا ده چې ولې دا نښته پای ته نه رسیږي. منطقه کل تمام کاسکوزهای خود خود سر افغانستان میشه کند و که افغانستان منبع و خواستگاه همه مشکلات منطقه خیلی از کشورهای منطقه افغانستان تلقی میکنند، در صورتی که انتظار که ما از افغانستان از منطقه داریم میخواییم بگیم که این چنین نیست. دا خبرې په داسې حال کې شوې دي چې هندوستان ویل کېږي د افغانستان نږدې دوست دی چې له 2002 کال راهیسې په بېلابېلو برخو کې 2 میلیارده ډالر مرستې کړې. نړیوال خبرونه تر لږ ځنډ وروسته ملتیا وکړي. نړیوالو خبرونو ته مو هرکلی. یوې زورور زلزلې یو ځل بیا د جاپان سویل لویدیځې سیمې ولړزولې. د راپورونو پر بنسټ د زلزلې له امله ډېرې سیمې ویجاړې شوې دي. په جاپان کې مرستندویه چارواکي وایي چې د تېرې شپې د زورور زلزلې له امله لږ تر لږه 19 تنه وژل شوي او په سلګونو نور ټپیان دي. د ژغورنې او مرستې رسونې عملیات چې 40,000 ځواکونو پکې ګډون کړی او په کیوشو ټاپو کې دوام لري، مرستندویه ځواکونه د دې زلزلې د هغو قربانیانو په لټه کې دي چې د خاورو او خزلو لاندې بند پاتې دي. د یاد زلزلې له امله مواصلاتي لارې تړل شوي دي او همدارنګه د 2,000 کورونو برېښنا هم پرې شوې ده. د سوریې د شته ناورین د پای ته رسولو په موخه د سویس په پلازمینه ژنیو کې د سیاسي خبرو اترو نوی پړاو نن پیل شو. په داسې حال کې چې تمه کېږي د خبرو اترو دغه پړاو بریالی اوسي او په سوریه کې روانې مرګونې نښتې پای ته ورسیږي، خو په دې ناسته کې د مخالفو ډلو استازو د خبرو اترو د بریا لپاره د دمشق له نه ارادې خبر ورکوي. دوی نن خبریالانو ته وویل چې د بشر الاسد دولت وړاندیزونه د دې خبرو اترو د بریا پر وړاندې خنډ دی. د نړۍ د کاتولیکانو مشر پاپ فرانسیس د کډوالو له حقونو څخه د ملاتړ په موخه د یونان لسبوس ټاپو ته رسېدلی دی. د یونان لومړی وزیر د پاپ سره په خبرو اترو کې کډوالۍ او جګړې د ختمېدو په اړتیا ټینګار وکړ. د نړۍ د کاتولیکانو مشر په دې سفر کې د یونان کلیسا له مشر او د اتن د لوی کشش سره هم لیده کاته کوي. پاپ فرانسیس به د خپل سفر په پای او واتیکان ته په راستنېدو سره به په لسګونو کټوال له ځان سره یوسي. سعودي عربستان ته د مصر د دوه جزیرو د سپارلو په غبرګون کې د قاهرې اوسیدونکو په پراخ لارون لاس پورې کړ. د راپورونو پر بنسټ لاریون د امنیتي ځواکونو په مداخلې سره په تاوتریخوالي واوښت. دغه نښته هغه مهال رامنځته شوه چې پولیس ځواکونو هڅه کوله څو د اوښکې بهوونکي ګاز څخه په ګټه اخیستنې سره لاریون کوونکي وشړي. مصر ته د سعودي عربستان پاچا د سفر په لړ کې د دې هیواد ولسمشر عبدالفتاح سیسی په یوه لانجمنه هوکړه کې د دې هیواد د دوه ټاپوګانو واک او اداره سعودي عربستان ته وسپارل.
اقتصادي خبرونه هم تر ځان وروسته ملتیا مو. اقتصادي خبرونه ته مو هرکلی کوم. که حکومت د هیواد په شمال کې د خصوصي برخې د امنیت خوندیتوب لپاره عملي ګامونه اوچت نه کړي، سوداګریز بندرونه به له رکود سره مخ شي. د سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي په کندوز او بغلان کې د ناامنیو بیا ځلې پیل او همدارنګه له خصوصي برخې څخه د حکومت نه ملاتړ د دې لامل شوی څو منځنۍ آسیا ته د شیرخان بندر له لارې سوداګریزې چارې له رکود سره مخ شي. شیرخان بندر دا هیواد لا مهم بندرونو څخه دی چې لا تاجکستان او منځنۍ آسیا څخه ډیری سوداګریز توکي له دې لارې هیواد ته راوړل کیږي. خو ویل کیږي په کندوز کې نامنۍ د دې بندر کارونه هم ټکنی کړي دي. صادرات از طریق شیرخان بندر ولایت کندوز به سطح پایینش آمده و تا هنوز هم نگرانی ها وجود داره و ای پس اونمو روند نرمال خود متاسفانه نگرفتن به او اندازه و در او حدی که قبلا ما صادرات داشتیم فعلا نداریم. د دې ادارې مسؤلین وایي په اوس وخت کې په شمال کې ناامنۍ د دې لامل شوي دي څو ډیری پانګې د باندې وویستل شي او حکومت هم پر خپلو کړو ژمنو عمل نه دی کړی. در هر دو مورد باعث شده که میزان دل سر تاجران و سرمایه‌گذاران افغانستان نسبت به کاروبارشان واقعا دل سرد شود و در اونها در جستجوی راه های دیگر هستند که سرمایه خود از کشور خارج کنند. خب په اوس وخت کې د سوداګرۍ وزارت بیا وایي چې د دې فعالیتونو کموالی دوی هم اندېښمن کړي دي. در شش ماه گذشته تقریبا بیش از 10 کشور سرمایه گذارایش و هیئت عالی رتبه بیش از افغانستان دیدار کردند و اونا وقتی که زمان از افغانستان دوباره رفتن افغانستان مساعد یافتن به خاطر سرمایه گذاریشان در افغانستان. این خود نماینده از این است که دولت تلاش دارد چه سرمایه گذاری بیشتر در افغانستان جذب کنه. دا په داسې حال کې ده چې دا کندوز له سقوط سره سم تیر کال په شیرخان بندر کې ډیری کارونه یو ډول ټکنی شوي وو. بلخوا اقتصادي شنونکي وایي چې دا شمال په ناامنۍ کې پاکستان لاس لري او یاد هیواد کوښښ کوي چې د هیواد سوداګریزې سیمې ناخوندي شي. او وروسته خبرم دا چې د کابل ښاروالۍ مسؤلین وایي د تیر ژمي د لومړۍ میاشت راهیسې د دې ادارې کارکوونکي د کابل ښار په شپږمې او دیارلسمې ناحیې کې ګمارل شوي څو د ښار ماسټر پلان په دې ناحیو کې پلی کړي. په همدې حال کې د کابل ښار د دیارلسمې ناحیې رئیس وایي د دې کار موخه د سړکونو جوړول او د بې نقشې کورونو ویجاړول نه دي. د کابل ښار د ماستر پلان طرحه دوه کاله وړاندې تیاره شوې وه، خو تر اوسه په دې برخه کې هیڅ کوټلی ګام نه دی پورته شوی. د کابل ښاروالۍ مسؤلین وایي دوی له څلورو میاشتو راهیسې د ښار د ماستر پلان د پلي کېدو چارې پیل کړي دي. در نوی 13 و در نوی 6 گروپ های سروی ماستر پلان ما اینجا جا بچه هست تقریبا از 4 سال 4 ماه به این طرف اینا کار میکنند. ما خودم موظف میدانیم و مکلف خودم میدانیم که باید ماستر پلان تطبیق شود و این و به مسابه یکی از نوی شهری یرزندان بکنم. دی دی مسئله پتلاو دی کابل دی دیارلسم ناحیه مشر وایی پا یاد ناحیه که یوه حکومتی و دانه هم پا میارونو برابره نده او دی کابل خار دی ماستر پلان پلی کدل دی حکومت لوست خپورته ده. وقتی که ما نمیتونیم یک جاده اتصالی را که طولش 2 کیلومتر میشه و عرضش 40 متر است در طول 3-4 سال یا 5 سال اخیری را شابلی تلاش کرده که اهداش هموطنان ما حاضر به کمک و همکاری نیستند. آیا ممکن است 70 درصد شهر کابل تخریب شود و دوباره از نو باش پلان داده شود و از نو کار شود؟ اینا مشکل نه بلکه محال میبینیم در حال حاضر. په هم دی لړکه د کابل اوسیدونکو وایي د کابل ښاروالۍ په تیرو 14 کلونو کې بریالی شوی نه ده چې د واټونو پر سر او کابو کړي او د دې ماستر پلان د پلي کېدو وړتیا نه لري. او دا هم د کابل په بازارونو کې د افغانۍ پر وړاندې د بهرنیو اسعارو وایي. هم د کابل په ګډون د هیواد ځینې سیمو د هوا د حالات وړاندوي.
او د خبرونو په پای کې له خپل ټولو تخنیکی او خبري همکارانو څخه کومننه دا و د دې غړي خبرونه ل ملته ومننه خوشاله شو.